یو نظم درته وړاندې کوم. نظم خو ډېر پخوا لیکلی او خو چې څومره وخت تېرېږي حالات تېرېږي هغې نه زیات معاملات خرابېږي لږ او داسې ښکاري لکه دا نظم یې نن ورځې دپاره لیکلی دی، نن حالاتو دپاره. دا غلامي نه ده نو آیا ازادي خو نه ده، دا غلامي نه ده نو آیا ازادي خو نه ده چې مقنون دی د اغیارو خپلواکي خو نه ده چې پکې غږ څوک د انصاف هډو کولی نه شي، که یې په زړه تېرېږي درد چاته ښودلی نه شي، که په ظلم جبر باندې ژبه چې سپړلی نه شي، چې په خپل حال باندې خندلی هم جړلی نه شي. که دا مرګی نه دي پښتونه زندګي خو نه ده، که دا مرګی نه دي پښتونه زندګي خو نه ده چې مقنون دی د اغیارو خپلواکي خو نه ده. ډېر ښه. چې په کوم ځای کې د غریبو حق وهلی شي تل، نه یې څوک اوري نه غریب فریاد کولی شي تل، بس زړه کړي صبر او په جبر باندې غلی شي تل، وایه چې دا ناانصافي به څوک زغملی شي تل. پښتونه ستا او د کېدل د وخت مرضي خو نه ده چې مقنون دی د اغیارو خپلواکي خو نه ده. چې د روپۍ سیز ملویږي نن په سلو باندې، غریب بچی ورته شي ستری په ګټلو باندې، دغې غټ خېټو ته چې وینم سترګو خپلو باندې، ژوند تېروي د غریبانو وینو څښلو باندې. چې د روپۍ سیز ملویږي نن په سلو باندې، غریب بچی ورته شي ستری په ګټلو باندې، دغه غټ خېټو ته چې وینم سترګو خپلو باندې، ژوند تېروي د غریبانو وینو څښلو باندې. ژوند وایه که کفر نه دی دا مسلماني خو نه ده چې مقنون دی د اغیارو خپلواکي خو نه ده. د یو غریب بچی خپې اپله خپې په غرو ګرځېږي، کله سړه ملګرو کله په غرمو ګرځېږي، مزدوري نه وي په تلاش د مزدورو ګرځېږي، د دې غټ خېټو بچي وینم په نخرو ګرځېږي. د یو غریب بچی خپې اپله خپې په غرو ګرځېږي، کله سړه ملګرو کله په غرمو ګرځېږي، مزدوري نه وي په تلاش د مزدورو ګرځېږي، د دې غټ خېټو بچي وینم په نخرو ګرځېږي. ګرانه غریب ته د غټ خېټو ته ګراني خو نه ده چې مقنون دی د اغیارو خپلواکي خو نه ده. د ژوندون لاره د غریب دپاره زغم ښکاري، دغه غټ خېټو ته ژوندون د میوې ونه ښکاري. غریب په خپل وطن کې ګوره بې وطنه ښکاري، د چا غریب بچی ته ګوره چې غمجنه ښکاري. د سر ببر چې ګرځوي څه ځنګلي خو نه ده چې مقنون دی د اغیارو خپلواکي خو نه ده. دا د انګریزو روایت دی چې پښتون غریب وي، چې سر اوچت نه کړي همیش دی په ژوندون غریب وي، چې تل راګیر بې انصافۍ په لوی تاون غریب وي، تل بې خطرې به تې انګریز وي چې قانون غریب وي. دا د انګریزو روایت دی چې پښتون غریب وي، چې سر اوچت نه کړي همیش دی په ژوندون غریب وي، چې تل راګیر بې انصافۍ په لوی تاون غریب وي، تل بې خطرې به تې انګریز وي، چې تل بې خطرې به تې انګریز وي چې قانون غریب وي. ملک د انګریزو تالي سټو نه خالي خو نه ده چې مقنون دی د اغیارو خپلواکي خو نه ده. دا د انګریزو تالي سټ د اقتدار په کرسۍ، وګوره ناست دي چېرته پټ د اقتدار په کرسۍ، حلالوي غریب په سټ د اقتدار په کرسۍ، شول د غریب په وینو غټ د اقتدار په کرسۍ. نصر شاهین د حق وینا کوم غلطي خو نه ده چې مقنون دی د اغیارو خپلواکي خو نه ده. د غزل یو څو اشعار دي چې زړه لري او پکې غم نه لري، چې زړه لري او پکې غم نه لري، لکه وي شاړه ځمکه نم نه لري. د ښار بنګلو کې اوسېدونکي خلک ګاونډیان نه پېژني چم نه لري. زما د کلي غم خدي هوا ده، زما د کلي غم خدي هوا ده، خیر که په سر چتونه سم نه لري. په ګران لباس به سړی څه سړی شي، په ګران لباس به سړی څه سړی شي، هغه چې خوی د بني ادم نه لري. په ګران لباس به سړی څه سړی شي، هغه چې خوی د بني ادم نه لري. چې د پښتون د وینې ذکر نه کړي، چې د پښتون د وینې ذکر نه کړي، حوصله نشته که قلم نه لري. چې د پښتون د وینې ذکر نه کړي، حوصله نشته که قلم نه لري. شته د ملا سره هر دم نصیره، شته د ملا سره هر دم نصیره، چې پښتون یو کړي داسې دم نه لري. شته د ملا سره هر دم نصیره، چې پښتون یو کړي داسې دم نه لري. ډېره مننه، ډېره شکریه.